السلام علیکم ټول آل گروپ ته زما طرف نه سلام زه پانی نام مرخان دی جی جی ګورو چې لا خبره کوم تا دی ټول پن چې لا دو خوشبو پوترا او مردان شه پټاکټو شنو باندې ما شاورا دو هغه کو پانی باندې کړي خوشبو ته یو کتا ټول پن تا دا خوشبو پوترا دا په خپل خواخه دی رئیسه کپڑا خلی ته په خپل خواخه دی رئیسه کپڑا خلی چا زیر زبردستی خو نشه در باندې او به رئیسه بنم شه تاړي پتا پہنچا.